Ha. Tu aimes Black Sheep Day? ګوره نیکسټ موږ سره سټرکچر په اړه کې موږ خبره کړې وه کنه چې سټرکچر کچرې ما سره ډیټا ډیفرنٹ ډیټا ټایپس والی یا زما ایلیمنٹس ډیفرنٹ ډیټا ټایپس والی نو هغه لپاره به موږ سټرکچر ډیکلیئر کوو اصل لکه ویریبل کې خو زموږ یو ویلیو ډیکلیئر کولی شو ریس کې خو موږ ډیفرنٹ یا ملټیپل ویلیوز موږ ډیکلیئر کولی شو خو ډیټا ټایپ به کې وي او سٹرکچر کے منہ ملٹیپل ویلیوز ہم ڈکلیئر کو لے شو او ڈفرنٹ ڈیٹا ٹائپس والا ہم ڈکلیئر کو لے شو گرم سرا یو سو ایگزامپل زم ویلیو کنا آلریڈی واس دے اسائننگ ون سٹرکچر ویریبل ٹو ادر لگا ما سر یو دو ویریبلز تھی کنا او زواڑم زما ڈیٹا سٹور کڑے پی یو ویریبل کی او زواڑم چے ام دا ڈیٹا زدی بل ویریبل لو رکھنا مطلب دا چے ام دا ڈیٹا ریزلٹ مال دا بل ویریبل ویریبل نم شروع شی اگر پارا مونگ اسائننگ ون سٹرکچر ویریبل ٹو ادر دا یو پروگرام یوز کو وسن وګورا نیکسٹ راجو مونگ تاسو لک پریکٹیکل وګورا مونگ یو ویریبل یو سٹرکچر مونگ ڈکلیئر کو سٹوڈنٹ باندې لکه سٹوڈنٹ دا مونگ سره یو سٹرکچر مونگ سره دی سٹوڈنٹ سلور ایلیمنٹس دی دی سٹوڈنٹ سٹرکچر مونگ سره سلور ایلیمنٹس دی یو رول نمبر دی یو مارکس دی یو ایوریج دی او یو مونگ سره گریڈ دی سلور ایلیمنٹس دی شو کنا انٹیجر ٹائپ رول نمبر شو مونگ سره انٹیجر ٹائپ مارکس شو مونگ سره اور فلوٹ ٹائپ مکسر ایوریج شو اور کریکٹر ٹائپ مکسر گریڈ شو دا مکسر شو بیا وګور از دا کرلی بریسز کلوز کوما او دینا بعد چې کومه ز وایډ مین فنکشن ما سٹارټ کړ وګور دې ته وګورې زما یو دو ویریبل ډیکلیئر ک یو رحمت پونو ما دی یو وکاس پونو ما دی فار ایگزامپل دو ویریبل ما ډیکلیئر یو دا ویریبل دی یو دا که چېرې زه وغواړم چې دا فرسٹ نمبر چې کوم ویریبل دی رحمت په نوم باندې د همدغه ویډیو زه ټرانسفر کړم دې وکاس ته نو دې لپاره موږ دا پروګرام یوز کوو وګوره نیکسټ موږ سره سی آؤٹ دی اور سی آؤٹ کې انټر د رول نمبر انټر د رول نمبر لکه زه په سکرین باندې پرنٹ کول غواړم انټر د رول نمبر دا په سکرین باندې پرنٹ کول غواړم بیا وګور سی ان معنی به ان پټ واړی ویریبل دا وای کنه او ایلیمنٹس ته رول نمبر کلیئر دغه ویریبل کې زه ډوټ ډیټا سٹور کول واړم حکومت ډیټا رول نمبر باندې ډیټا حکومت رول نمبر ز ان پټ کې ورک منو هغه ډیټا به چرته سٹور شي د رحمت په نوم ویریبل کې به سٹور شي بیا وګور سی اؤټ ته مو سره انٹر مارکس ابٹینڈ بیا مارکس تھی مجھ سے کرنا انٹر مارکس ابٹینڈ اور بیا اینڈ ایل سیمی کال اور بیا ز سی این کوما سی این این ٹو رحمت ڈاٹ مارکس اور بیا سی آؤٹ تھے مجھ سے انٹر دا ایوریج انٹر دا ایوریج دا ز کوما اینڈ ایل سیمی کال اور سی این کے مجھ سے رکھو رحمت ڈاٹ ایوریج سیمی کال اب یا موږ سره گریڈ دے کنا نو سی آؤٹ اینڈ ٹو انٹر دا گریڈ انٹر دا گریڈ دا شو بیا اینٹ ایل سیمی کال اور دینا علاوہ سی این رحمت ڈاٹ گریڈ اینڈ ٹو سیمی کال دا اینڈ کلیئر شو بیا وګوره دغه ځای پورې خوښ شو زور دیم چې رحمت از ایکول ٹو وکاس سیمی کال واغې کنا is equal to وکاس سیمی کال لکه ما صرف ویډیو ورته ورکړه دا رحمت کې چې کومه ویډیو سٹور ده دا وکاس نمبر دا دواړه برابر کړه بیا ګوره سی نو سی آؤٹ
जो सी आउट और कोमा सी आउट एंड यू एंटर डिटेल्ड या यूर एंटर डिटेल डिटेल्ड एज फॉलो क्लियर और इंट ए सेमीकॉलन لگدا خو دغه ځای پر خو دا ویډیو موږ نشور شي بیا چې فیچینګ شي کنه نو فیچینګ به موږ دا ویډیو وګورئ وګورئ سی اوت موږ سره رول نمبر دی رول نمبر اور وګورئ رحمت ډاٹ رول نمبر ان ٹو انٹ رحمت ډاٹ رول نمبر ان ٹو انٹ دا ویریبل شو او دا ایلیمنٹ سټرکچر والا چې دغه کوم ویډیو موږ ورکړو لا به چرته سټور کې دغه کې بس مین فنکشن دا راځي خدا وسی دا صرف سی آؤٹ تے پارم نور کو نور کو ویلیو آل ریڈی آل تے سٹور تے پاس آ یا اگر سی آؤٹ ان ٹو مارکس اور رحمت ڈاٹ مارکس ان ایل سیمی کال سی آؤٹ out into average rahmat dot average into int l semicolon now we are see out into grade rahega na rahmat dot grade int l semicolon clear ho sugo reha jaise ra ko sur comma detail of vacas is as follows ho see out or comma Detail of vacas is as follows. उस वकास तो पारे जो input ना खलवा, input भैया उसे लोड कुल क्योंकि वो द्वार होता बास है इनकी. खुश हो या ना? वो गो रखा. मैं सिर्फ see out into roll number और vacas dot roll number into int l semicolon. See out n to marks our vacas dot marks into int l semicolon see out into average vacas dot average into int l semicolon our see out into grade vacas dot grade into int l semicolon clear اور انٹر دا رول نمبر دے 21 مارکس سے سمرے دی مارکس سے 900 our average sumra dai average for example 90.2 dai average sum our grade kum dai grade dai for example a when to ka rahmat dot c line 22 plus 0 multiply by 30 एवरेज एंट्री के ट्रेंड Thank you.
20, 400, average 60.2, upgrade ship mate. Cost for initialize, so I think we are set up error rate. Problem is that okay. That's why we are like check break, na? But the same car we have done in that check break. Dilta? No. Same problem. Dump statement, the state will terminate today, na? تاسو مګه پوګړې کوشش زمي موږ غواړم چې څه پرابلم وکړي وی غواړې چې څه پرابلم کې دي شي پکې زمي چې پرابلم تاسو هاو غواړې نیکست بل پرابلم ها بس ته سړي تاسو په لور څنګه راو نسکلو دا یو موږ ځا یوزینګ اری استراکچر ممبر کنا ها زدا وګوره خلک دا به وګوره چې څه پرابلم دی.